نظر ریزاین ورکوم احتجاجا موږ وی چې حلقې له خپل عزت ورکړي چې الته به غلامي نه کوي او دلته به کوي موږ دا نه منو. بیا یو ځل مطالبه کوم الرحمن الرحیم ټول وړاندې استاد شکریا هغه نه پس موږ د ټیکټ لپاره اپلای کړی و او هغه ټیکټ چې کوم نو زموږ د ټول مرګرو یو 1 پوینټ ایجنډا و موږ 15 کینډیډیټس او پینځو کې موږ دا یو خبره کوله چې بای دا ټیکټ ته په حلقه کې ورکی د حلقې نه بار دی بالکل نه ورکی بقای چې هر چا ورکی کمال را کوي ک ندیم له ورکی کبل ندیم له ورکی عثمان شیر له ورکی او کو باچا له ورکی اربشا باچا نو موږ په دې متفق موږ وی چې حلقې له خپل عزت ورکړي موږ ته عمران خان دا ویلي دي او هغه ته د لارې خولي دي چې خپل حق لپاره به आवाज اوچتوي هغه لپاره به احتجاج کوي د هغه لپاره به خپل سټرګل کوي نو موږ خو د هغه په ویژن باندې روانو هغه غلامي باندې کوي موږ د هغه په هغه طریقه کار روانو چې غلامي باندې کوي اوس هغه موږ ته دا نه دی ویلي چې الته به غلامي نه کوي او دلته به کوي هغه وی چې اسټابلیشمنت چې زمونږ د ملک اسټابلیشمنت ته او بای دای چې کمندنو موږ هغه ته نه پریدي نو موږ د دې غلامي نه کوو موږ د امریکای غلامي نه کوو نو چې الته غلامي نه کوو نو په پټای کې دنه بدلته غلامي کوو هغه مورثیت په ختمو مورثیت مطلب د نور د پټو د پاره به یو زمونږ د پاره بني نو موږ خو دغه چې کمندنو قابض کېدل موږ دا نه منو نو موږ ته د خان خولي دي بقایا د سټرګل د میرټ نو موږ ته وایي چې میرټ پیسې نو کچې د دې کرایټیریا څه د دې کرایټیریا کوم سره چې قرباني نو اوس کچې دی وایي چې قرباني سټرګل نو تاسو تخکاریږي چې ما سره سټرګل وکړ ما سره کوم یو کار دی چې اونګ په 2018 کې زه د هغه نه مخکې پټای ته راغلی ما او ما مثال په تور د پټای ته چیرالم په 2018 کې الیکشن هم کړی دی نو الیکشن تاسو ټول ته پته را چې څه طریقې سره ما الیکشن کړی دی سور سټرګل مې کړی دی نو ټوپک پلاس ګرځیدلم اف آی آر را باندې شول په 2018 کې را باندې اف آی آر شوی دی د اغه نه پسو مطلب دار چې کوم ځای جلسه جلوس راغله دی نو تلی ولا د اغه نه پسو بنګاله کې کوم مثال په تور داونه بنګاله د تلی د بنګاله نه علاوه کلام مارچ راغله د لام مارچ کې ګرځیدلی په هغه کې چې کومو شلینګ ته مخامخ شي مطلب په اسلام آباد کې شلینګ ویلي ګاډي د موږ رخصول ګاډي د موږ ماتول دا ځای چا د مرګره تاسو ته ښکاریږي د ګاډي رخصو مطلب منګه د دینه علاوه په زمان پارک کې چې کوم دغه په زمان پارک کې خلک په دې روزه کې راضي او خپل کور کې هغه روزه ماتي کوي او موږ روزه چې کوم نو په زمان پارک کې روزي نسري دي د اختر د پاره د نور ملکونو نه د امریکای نه د برتانیې نه د عرب ممالکو نه خلک راضي او خپل ملک ته او هغه خپل اختر چې کوم د خپل بچو سره د خپل ورونو سره د خپل خپلوانو سره کوي او موږ تلو موږ د خان سره چې کوم نو په زمان پارک کې اختر موږ کړی دی ټیک شو په زمان پارک کې پریکار ده موږ جنونه وخوړل موږ چې کوم نو مثال په تور سوزله جیل ته لړو تاسو ته پته لري پایرونه را باندې شوی دي تاسو ته پته ده کومه قرباني ده چې موږ هغه نه ورکړي اوس موږ ته خو هغه کرایټیریا وګورئ چې هغه څه ده موږ خدا حق دا موږ وختو چې د حلقې له خپل ورګي بای حلقې له حق ور نکړې شو زه موږ ټول مرګري په دې انتهایی خپایو موږ د خپل د پټای نه د خپل د مشرانو نه بیا د مطالبه کوو چې په دې خپل فیصله باندې نظر ثاني وکړي موږ ته دا خان ویلو چې بای کچا ته ټیکټ ملاو شو ولکه په خوشاله ني د نظر ثاني لپاره بای تاسو به درخواست ورکوي نو زه خپل مشرانو ته سپیکر صاحب ته بیا یو ځل مطالبه کوم زه خپل د ډیسټریکټ صدر سهیل یوسف زئی ته بیا یو ځل مطالبه کوم چې بای په دې نظر ثاني کوي او د حلقې د عزت د حلقې د چې کوم आवाज دی حلقې له دې د ټیکټ ورکړي شي کچره داسې اونښوا نو مطلب دا چې حلقې تسپکو کتل شو او حلقې چې کوم نو مطلب د خپل عزت ته محروم پاتې شو نو تاسو تخکاریږي چې داخله سوی دا مطلب دی وخت کې د پی ټی آی چې د سره خلک پی ټی آی سره دی نو هغه به مایوس شي نو کار باندې کوي نور دانه چې د پی ټی آی وټ نشته د پی ټی آی وټ شته بای خدا شي خپل په دغه دی فیصله باندې نظر ثانیو کی او موږ د حلقې له ټیکټ راګي بقایا ډېر خلک په ډېر پروپاګاندا کې زنن تاسو ته بیا هم یو وضاحت کوم
زه د عمران خان سپایي ما، زه د پی ټی آی یو غړی ما، زه پرون ما ویلي چې په سختو حالاتو کې چې څوک راوتل نه چا د خولې نه څه وباسلی نه شول، او زما تاسو کتلي دي هغه تقریرونه مو چې ما څه ویلي دي چې بهی زه به په مرګ هم انشاءالله نه وروسته کېږم د پی ټی آی نه. نو نن هم زه ګوره پی ټی آی سره ولاړم، زه پی ټی آی سره یم. د پی ټی آی نه که د چا دا سوچي چې دی مسلم لیگ نون ته روان دی یا دی نشنل ته روان دی، دا به د هغې هغه خمخیالي او بهی بالکل دغه بالکل به انشاءالله زه پی ټی آی سره به یم. خو دا دی چې زه د عوامو ته چې ځم نو موږ ته حلقې ته عزت ملاو نه شو، نو موږ چې د چا نه وغواړو نو څه به وو. د دې دپاره زه تاسو ته د خپل مشرانو ته بیا یو ځل اپیل کوم چې مهرباني وکړئ خپل په دې فیصله باندې او بهی د حلقې له چې کوم دا ټیکټ ورکړی شي. بقایا زه احتجاجن ما څخه د ډیپټي جنرال سیکرټري او د ډسټریکټ صوابای د دې نظر ریزاین ورکوم. احتجاجن زما د ډسټریکټ جنرال سیکرټري چې کوم ډیپټي جنرال سیکرټري ودره ما څخه هغه نن د تاسو په مخامخ دا ریزاین ورکوم.